له تیرو څو ورځو راهیسې د هیواد په بازارونو کې د افغانیو پر وړاندې د ډالرو ارزښت څو برابره کم شوی، خو کابل خاریان وایي په لوړه بیه اوس هم خوراکي او د سون توکي رانیسي. هټۍ وال که څه هم مني چې بیو کې باید تغییر راشي، خو له مسؤلینو غواړي چې پر سوداګرو دې سار زیات کړي تر څو نړیوال مرکز سره سم توکو ته بیه وټاکل شي. ډالر چې روپۍ جیګ لاړ شي، تیل یا اوړه غوړي چې دی دا لس روپۍ جیګ ځي یا پنځه لس یا پنځوس روپۍ، لکه تیل لس روپۍ جیګ لاړ شي یو لیټر کې ډېر فرق دی، او که ډالر لس روپۍ ټیټ راشي یوه روپۍ تیل کښته کېږي، اوس درې اویا روپۍ یو لیټر تیل دي. نو مونږ د شاروالۍ او د اسلامي عمارت نه دا خواهش لرو چې په دې باره کې لږ تحقیق وکړي وګرځي. یو سیټ یا چې بل سیټ یا چې په پنځه لس او دېرش دا مشکلات دي که نه، هر سړی ته نه شي ویل چې وړه ډاله، هر سړی چې راځي مونږ دا پوښتنه کوي چې وړه ډاله ټیټ شي ولې جن جي خرڅه ہے. ورو مونږ ورته چې سالنګ لاره بنده ده، اوړه غوړي ټوله مغز نه راځي، لاره بنده ده، ډالرو پسې وجه نه ده که سالنګ لاره خلاصي ولا ډالر جیک شوي، دغه مشکلات دي. ورو اقتصادي کارپوهان وایي په نړیوال مارکیټ کې ډالرو خپل ارزښت بایللی چې اغېزه یې پر افغانیو هم شته، او له دې سره به افغانیو ثبات نور هم زیات شي. دوی زیاتوي چې د ډالرو غوښتنه کمه شوې، خو په مارکیټ کې د افغانیو اړتیا زیاته ده، چې دا هم پر پولي ثبات اغیزه کولی شي. در بود خارجیش بدون شک وسط جهانی در درصد ارزش دلار کاهش پیدا کرده، و در بود داخلیش کمبود نقدینگی در بازار و به این شکل تقاضای بیشتر به افغانی، و همچنان معمولا در همین فصل ارزش دلار بابت تولیداتی که در افغانستان صورت میگیره کاهش پیدا میکنه. به هر اندازه باندې چې افغانی خپل ارزښت بهرنی اسعارو په مقابل کې خصوصا د ډالرو په وړاندې پورته کوي، دا کولای شي چې په لنډ مهال باندې د قیمتونو د کنټرول او راټیټېدو تر څنګ په اوږد مهاله د اقتصادي پرمختګ لپاره فرصتونه آماده کړي، ځکه په دغه حالت کې خلک د سپما اندازه زیاتوي او تر څنګ پانګونې ته لاره هواري. د خلکو د شکایتونو سره سم کابل خاروالی وایي یو کمیټه یې ټاکلې تر څو په بازارونو کې د پولي ارزښت سره سم به یې کنټرول کړي او وټاکي. وایي خوراکي او سون توکي ته یې نوي بیې ټاکلې او دوی د تطبیق لپاره سار جدي کړی. در چند روز اخیر ما شما شاهدی بودیم که نرخ اسعار یا مشخصا دلار ارزان شده در شهر کابل، و بدون شک در نرخنامه جدید ما این موضوع مد نظر گرفته شده، و به گونه مشخص تمام عواملی که در بالا رفتن یا پایین رفتن قیمت مواد اولیه مطرح هست، تمام اونها مد نظر گرفته میشه و نرخنامه صادر میشه که شما در جریان هستید که در کمیسیون تمام رؤسای اصنافی که مربوط میشه به مواد اولیه حضور دارن و نمایندگان مختلف از ادارات مختلف حضور دارن، و زمانی که نرخنامه تایید میشه مورد تایید همگی قرار میگیره و در بازار لازم اجرا میشه. در نړیوال مارکیټ تر څنګ د هیواد په بازارونو کې هم ډالر خپل ارزښت بایللی چې عمده لامل یې ستر اقتصادي هیوادونو لخوا په خپلو پولي واحدونو راکړه ورکړې ترسره کول ښودل کیږي. یو ډالر په درې اویا افغانیو ته بدله کیږي، نو مسؤلین او هټۍوال دې هم خوراکي او سون توکو بیو کې کموالی راولي.